أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، ورونو پتیره کې موږ هغه پیښه او واقعه بیانول چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې عمرو ابن عامر ابن لحی الخزاعي مې ولیدی چې خپلې کلمې په اور کې کشوي. دا ولې؟ ځکه دی هغه څوک دی چې د عربو دین ته تغییر ورکوي. تر دغه د مخه ټول عرب پر توحید او د ابراهیم علیه السلام پر دین و. اول سړی چې د دوی دین یې په شرک او بدپرستی ورواړاوه دغه عمرو ابن لحی خبیث و، او بیا یې د حج او عمره و تلبیه ته تغییر ورکړي. د مخه عربو تلبیه داسې ویل: لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لك. چې دا د اسلام او تلحید او توحید تلبیه ده. خو عمرو ابن لحی خبیث په آخر کې دغه د شرک جمله پر زیاته کړه چې لا شریک لك الا شریکا هو لك تملكه وما ملك. دا د شرک جمله ده. خو دغه د شرک جمله د توحید پر تلبیه زیاته کړه. او بیا یې د حیواناتو په باره کې پر عربو نور نوي امرونه جاری کړه. هغه دا چې ځینو حیواناتو ته باید د احترام په سترګه وکتل سي او مقدس وبلل سي. د هغو څخه باید کار وانخیستل سي. او د ځینو غوښې هم باید ونه خوړل سي. او د ځینو غوښې نر انسان خوړلای سي خو ښځو ته حرام دي. او د ځینو غوښې یا شیدې بېله میلمه بل چاته حرام دي. چې د هغو د جملې څخه یوه ته بحره ویل کېده، یعنی د حیوان ته. یو بل حیوان ته بیا حامی ویل کېده، بل ته سائبه ویل کېده، او بل ته وسیله ویل کېده، او داسې نور نمونه یې پر کښېښول. مثلا سائبه هغه اوښه وه چې 10 لوڼې یا جونګیانې یې پرله پسې زیږولي وای او په مابین کې یې نر جونګی نه وای. نو پر دغه اوښه نه څوک سپرېده نه بار پر وړي، نه د هغه وړي شکول کېده، او نه د دغه اوښې شیدې چا څښلې بېله میلمه څخه. او که بیا تر 10مې جونګۍ وروسته بله 11مه جونګۍ وزېږول، و هغې ته بیا بحیره ویل کېده. د هغې غوږ به ورچاکي او د خپلې مور سره به ایله کړه. پر هغې هم نه څوک سپرېده، نه د وړیو څخه کار اخیستی، او نه چا شیدې څښلې بېله میلمه څخه. دا هم داسې وه لکه د دې مور چې ودې ته بحیره ویل کېده. او د سائبې لور وه. او وسیله هغه میږ وه چې 5 واره به پرله پسې غبرګلنګه سوه، او د هر وار دواړه بچان به ښځې وری وې. په 15 سره واره کې به نر وری نه و زېږولی. نو دوی به ویل چې دا ورسېده. نو که به دغه وسیلې تر دغه وروسته بل بچی وزېږاوه، د هغه د غوښو خوړل د مشرکانو و نورو ته روا و، خو ښځو ته نه و روا. او که به بیا مردار سو، یعنی په خپله به مړ سو، نو ښځو ته هم خوړل روا و. او حامی هغه ځوان نر اوښ و چې د ده د ختلو په واسطه به پرله پسې 10 ښځې جونګیانې وزېږېدلې. نو د ده شا د بار او سپرېدو څخه وساتل سوه، چې د حامی هم دغه ترجمه ده. او نه د وړیو څخه کار اخیستل کېدی، فقط په اوښانو کې به د ختلو دپاره ایله و. نو الله عز وجل د مشرکانو د دغه کار په باره کې د سورة المائده په 103 نمبر آیات کې فرمایي: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام
ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب واكثرهم لا يعقلون. يعني الله عز وجل یو د بحیره د سائبه د وسیله او د حام څخه ندی روا کړی مگر هغه کسان چې کافران سوي دي پر الله جل جلاله افترا کوي د ځان باطل خبرې پوری تړي او ډیر د دوی په حق او باطل نه پوهیږي. نو عمرو ابن لحی داسې نور ډیر شیان و دوی ته د دین او شریعت پر قسم کښېښول او په دوی کې رواج کړ. حتی نور بوتان هم و کعبه شریف ته د الهو په نامه سره راوړه او نور لوی لوی بوتان چې کعبه شریف ته راوړل سو په دغه نومو سره یادېدل. اول ود چې د بني کلب د قبیله د پاره او هغوی عبادت کاوه. دوهم سواع چې د هوزیل د قبیله د پاره او هغوی عبادت کاوه. دریم یغوث چې د طی د قبیله او اهل جرش د پاره او هغوی عبادت کاوه. څلورم یعوق چې د حمدان د قبیله د پاره او هغوی عبادت کاوه. پنځم نصر چې د یمن د پاره او هغوی عبادت کاوه. الله عز وجل د سورة نوح په 23 نمبر آیات کې فرمایي ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. اصلا دا د نوح علیه السلام د قوم د بوتانو نمونه دي او هر بت یې د یو خاص مقصد د پاره خاص کړی خو دغه بوتان بیا په عربو کې رواج او جوړ شو او په هندستان کې هم د غرنګ بوتان د بشنو برهما اندر شپو هنومان او په نور نومو سره مشهور دي او د دغه بوتانو په یو قبیله پوری خاصوالی د عمرو ابن لحی په امر سره وسوه. مگر هوبل هغه بت چې اول راوړل سوی وو هغه د قریشو د پاره او هغه عجیب ترين دغه الها یا خدایانو د دوی په قول اساف او نائله دي چې دغه دوه بوتانو قصه په خوا پیښه شوی و. هغه دا چې اساف د وسړی نوم او نائله د یوې پیغله نوم چې دواړه د یمن و. دوی دواړو یو د بل سره مینه او محبت درلوده. اساف د نائله و پلار ته مرکه وکړ خو د نائله پلار نکړه قبوله. نو دوی دواړو د ملاقات وعده د راتلونکي حج په موسم کې سره وکړ چې حج ته بزو او هلته به سره وینو. د وعده سره سم دوی د حج په موسم کې سره یو ځای سو او په یو فارغه وخت کې د کعبه شریف په شاوخوا کې زنا وکړ. اولا خو زنا د لوی ګناهو څخه ده. بیا نو کعبه شریف ته نږدې نو الله عز وجل دوی دواړه په خپل قدرت ډبرې وګرځول. نو د ډبرو انسانان پاتې شو چې ودې ته هم بت ویل کېږي. د هغه وخت د مکه مکرمه حاکمانو دغه دوه بوتان د خلقو د عبرت د پاره پر صفا او مروه کښېښول. اسافیه پر صفا او نایله پر مروه کښېښول او قصه و هر چاته معلومه و. عبرت به پاخستی چې دغه دوه نفرو وکعبه شریف ته نږدې فحشا کړی ده او ډبره شو. خو پر دې قصه ډیر وخت تیر شوی وو. هر څوک دغه دوه ډبرو یا بوتانو په تاریخ نه خبر. خو د عمرو ابن لحی په امر دغه دوه بوتان اساف او نائله د صفا او مروه څخه وکعبه شریف ته نږدې یوړ شو او خلق د هغو په عبادت امر کړ شو چې دا دوه هم د عمرو ابن لحی په امر د خدایانو و جملې ته ورداخل شو. العیاذ بالله. ورونو دا د عربو په خوانی ژوند او دا دغه مشرکانو خدایان و. د عربو تر جاهلیت پورې یو قصه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ به د خپل خلافت په وختو کې په مجلس کې ناست او ځینی وخت به بل سبب وخندل. خو یو وخت یو چا پښتنه ځینی وکړه ویل یا امیر المؤمنین وینو دي چې ځینی وخت به سبب خاندي دا ولي؟ سیدنا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ول د جاهلیت په وختو کې عادت داو کوم وخت چې به څوک د مکه مکرمه څخه د باندې وتی نو به د مکه مکرمه څخه یو ډبره ور سره واخیسته او په سفر کې به د هغې عبادت کاوه. خو زه یو وخت په سفر ولاړم او ډبره مې هېره سوه نه مې را سره واخیسته. کله چې د عبادت کولو وخت راغلی زما سره خو د مکه مکرمه ډبره نه و. اوس نو څنګه عبادت وکم؟ و مې کتل
د مکې مکرمه خرما را سره و، نو مې دغه خرما څخه یو بت جوړ کړ او دغه د خرما د بت عبادت مې کاوه. کوم وخت چې هغه نور خرما را سره خلاص شو او د خورلو د پاره شی نو سره ته پاته وږي شو، نو مې دغه خپل معبود او د خرما څخه جوړ شوی الہ وخوړی او پر دغه خپل پخوانی جاهلیت او ناپوهی خندا راسي چې دا څنګه الہ او دا څنګه دین وو. ورونو دغه د جاهلیت د ژوند یو څه حالات د دې لپاره بیان شو چې په دې پوسو چې اسلام په ټول عالم او جزیره العرب کې څونه تغیر راوستي. اوس به دا بیان درته وسی چې يهودیت او نصرانیت څنګه و جزیره العرب ته داخل شو. دا خو د بوتانو راتګو. اصلا جزیره العرب ټول د ابراهیم علیه السلام پر دین او پر وحدانیت و. بوتان خو په دغه شکل سره د عمرو ابن لحی په واسطه ورته راغله. نو دلته بیا يهودیت او نصرانیت څنګه راغلی او بیا د فرس یا فارسانو حکومت څنګه دلته راغلی. ورون تاسو ته معلومه ده کوم وخت چې د سرور کائنات محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم بعثت وسو، هغه وخت فارسیانو پر یمن حکومت کاوه او د نجران خلق نصاراوه. د یمن ځینې حصې يهوديان او ځینې حصې نصاراوه. دغه ادیان دلته څنګه داخل شو؟ په عربو کې خدا شیان نه و. په پخوا کې ټول عرب موحدین او د ابراهیم علیه السلام پر دین و. اوس به د دغه ادیانو دراتګ بیان درته وسی. هغه دا چې یثرب ته چې په ورسته کې نوم مدینه منوره سو او خیبر ته د شام څخه ځینې يهود راغله او دا ځایونه د ځان وطن وګرځول او هلته په یمن کې هم ډېر يهود و. خو اوس به هغه واقعات درته بیان سي چې يهود او يهودیت څنګه و یمن ته راغله. قصه ډېره اوږده ده مګر ډېر تاریخ پوهان یې د ربيع ابن نصر په قصه سره شروع کوي. هغه داسې ربيع ابن نصر چې د یمن پاچا و، د یو خوب ولیدی چې دغه بیان او دغه قصه د تاریخ ټول علماو لکه طبري، ابن کثیر، ابن الاثیر او تقریبا ټول مؤرخینو ذکر کړی ده. کوم وخت چې پاچا خوب ولیدی څنګه چې په هغه وختو کې نجومګران، جادوګران او کاهنان پر خلق او د خلق پر عقاید او عبادت مسلط و. دا ولی مسلط و؟ ځکه کوم وخت چې شرک او کفر په عالم کې نشر شو او الهی دین پټ او رکسو، نو خیالات او اوهام په خلقو کې نشر شو. په دغه سبب جادو او جادوګران، منجمین او کوډګران د اعتبار خاوندان شو. د خلقو د رجوع ځای دوی وګرځیدل. کوم وخت چې د یمن پاچا خوب ولیدي نو یې د خوب د ترجمه لپاره جادوګرانو او منجمینو ته رجوع وکړ او د هغو څخه کومک وغوښتي. قصه ډېره اوږده ده. مقصد دا چې هغو ورته وویل ستا د خوب معنا دا ده چې حبشان به یمن ونیسي. پاچا ویل دا به څه وخت پیښ شي؟ دوی ویل 80 یا 80 کاله وروسته. پاچا پر خپل اولادو او المسیانو وبېرېدی چې دا ټول به د حبشانو په لاس وژل کیږي. نو یې اراده وکړه چې خپل اولاده د یمن څخه و عراق ته نقل کړي او په عراق کې حیره چې د یوې منطقې نوم دی د خپل اولاد د سکونت لپاره اختیار کړ. حیره په عراق کې د نجف او کوپه په مابین کې د یو ښار نوم دی. نعمان ابن منذر د هغه وختو د عراق مشهوره پاچا د دغه ربيع ابن نصر د اولادې څخه دی. ځکه ربيع ابن نصر خپل کورنۍ هلته نقل کړه او بیا د اولادې پاچاهي هلته پاتې و. دغه نعمان ابن منذر بیا زموږ په ورسته کیسه کې راځي، په یاد یې ولرئ. څه موده وروسته دغه ربيع ابن نصر پاچا چې دا خوب لیدلی و مړ او د زوی د پر ځای کښېنستی او پاچاهي د په اولاده کې پاتې شوه.
ترڅو د ده په اولاده کې یو نفر د تبان ابن اسعد په نامه سره پاچا سو او تبع ورته ویل کېده. تبع اصلا تبع د یمن د پاچاهانو لقب، یعنی د یمن و هر پاچا ته تبع ویل کېده، او د روم و هر پاچا ته قیصر ویل کېده، د فارس و هر پاچا ته کسرا ویل کېده، د حبشه و هر پاچا ته نجاشي ویل کېده، او د مصر و هر پاچا ته فرعون ویل کېده. نو د هر ځای پاچا خاص لقب درلود. دغه د یمن پاچا تبان اسعد چې لقب یې تبع و د یمن د مشهور پاچاهانو څخه دی. ډېر لوی شان او شوکت یې و. ټول یمن د ده تر لاس لاندې و. غني او سخي سړی و. نو ده به همیشه سفرونه کول. د یوه ځای څخه به بل ځای ته د سیاحت او تجارت لپاره تلي. یو وخت د یمن څخه و شام ته رهي سو. په لار کې یې خپل زوی په یثرب کې چې اوس مدینه منوره ورته ویل کېږي د تجارت د ځینو کارو دپاره پرېښاوه او دی شام ته ولاړ. خو دلته د تبع د زوی او اهل یثرب په مابین کې اختلاف پیښ سو. څو تر جنګه ورسېده او د تبع زوی په جنګ کې ووژل سو. کم وخت چې و تبع ته دا خبر ورسېدی چې زوی دی ووژل سو، نو د شام څخه بیرته راوګرځېدی، غواړي چې د خپل زوی قاتلانو ته بلکې ټول اهل یثرب ته جزا ورکړي. دلته نو د اهل یمن او اهل یثرب په مابین کې جنگ شروع سو او جنگ ډېره موده دوام وکړي. مګر تبع په دې جنگ کې یو ډېر عجب کار ولیدی. هغه دا چې د یثرب خلقو به د ورځې د دوی سره جنگ کاوه. کم وخت چې به ماښام سو او دوه لښکره به سره لري او جلا سوه، نو د یثرب خلقو به دوی ته ډوډۍ او سترخانونه رالیږل او د میلمه پر ډول به د دوی عزت کاوه. تبع ډېر په تعجب کې و چې دا څنګه خلق دي د خپلو دشمنانو عزت کوي او ډوډۍ ورکوي. څوک دونه سخا او کرم لري؟ مګر بیا هم تبع نیت کړی و چې د خپل زوی بدله او انتقام واخلي. جنگ دغسې دوام درلود تر څو چې د یهودو د علماو څخه 2 نفره و تبع ته ورغله او غوښته یې چې د ده سره خبرې وکړي. ده هم اجازه ورکړه او سره کښېنستل. یهود ورته ویل ته څه اراده لرې چې دونه جنگ کوې؟ تبع ویل غواړم چې دغه یثرب خراب کم. دوی ویل دا کار نسې کولای. قسم په الله چې الله جل جلاله به دې د مخه تر دې چې ته یثرب خراب کې تا هلاک کې. تبع ویل چې دا څنګه درته معلومه سوه؟ دوی ویل دا وطن د نبی د هجرت ځای دی. دغه ځای ته به نبی الاخر زمان هجرت راکوي. دا ښار نه خرابیږي او نه خرابولی سي. تبع پوښتنه وکړه چې تاسې په دې حال څه خبر غواست؟ تاسو ته دا معلومات د کومې خوا حاصل سوه؟ د یهودو علما وویل دا زموږ په تورات کې راغلي دي. ورونو دا دې تاسې ته معلوموي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوه علامه نه بلکې ډېرې علامې د یهودو سره په تورات کې لیکلي او موجودې وې. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وخت ټول یهود پوهېده چې دا هغه وعده سوی نبی دی، مګر د عناد او عداوت، حسد او غرور په سبب یې ایمان نه راوړي. نو کوم وخت چې دغه د یهودو علماو و تبع ته دا بیان وکړي او تبع تر اوسه تورات نه پیژندي، نو یې د تورات په باره کې پوښتنې ځینې وکړې. یهودو هم خپل دین، توحید او تورات په باره کې پوره معلومات ورکړه او ټول شیان یې په تفصیل سره ورته بیان کړ. د تبع پر طبیعت دا خبرې ښې او برابرې ولګېدې. ده هم د یهودیت دین اختیار کوي او یهودي سو. د یثرب خرابول یې پرېښول او مخ پر یمن رهي سو. تبع د یمن و طرف ته رهي سو، خو په لار کې و مکې مکرمې ته نږدې یوه قبیله وه چې د هذیل قبیله نومېده. د دې قبیلې او د قریشو په مابین کې پخوانۍ دښمنۍ پرتې وې. څو واره جنګونه سره کړي وه او دغه رنګه اهل یمن هم نه و خوښ. نو فکر وکړي چې داسې یوه حیله او چم جوړ کړي
چې دواړه هغه قومونه چې د دوی نه د ورسره جوړه ضرر او تاوان ورورسوي او په جنگ سره اخته کی. نو د حذیل د قبیله مشران و تبع ته ورغله او ورته ویل غواړي چې د جواهراتو سرو او سپینو زرو او خزانو خاوند سي؟ تبع ویل هو. څوک دي چې جواهرات او خزانه نوي خوش؟ نو دوی ویل په دې کلی کې یو خونه ده چې خلک احترام او عزت کوي او دغه خونه په جواهرو او سرو زرو ډکه ده. ورون حقیقتا هم په کعبه شریفه کې هر څه پراته و. خلقو د کعبه شریفه د احترام په سبب خزانه پکښ شخولې، حتی د سرو زرو 2 دانې اوسي هم پکښ پرته وي. د تبع طمع پیدا شو او لشکره د جنگ لپاره تیار کړ. غواړي چې پر مکه مکرمه حمله وکړي، کعبه شریفه ونړوي او خزانه واخلي. هغه 2 نفر د يهود علما هم د تبع سره په دې سفر کې ملګري و، ځکه د ورته ویلي و چې تاسو زما سره یمن ته ولاړ شئ او زما قوم ته يهودیت او د يهودیت احکام ورشوي. دغه علما چې د جنگ لپاره د لشکر تیاری ولیده نو تبع ته ورغله. ویل څه کوي او د څه اراده دي ده؟ تبع ویل غواړم چې پر دغه کلی حمله وکم او هغه شیان چې په دغه خونه کې پراته دي هغه واخلم. دوی ورته ویل په والله دغه د حذیل قبیله بل غرض او مقصد نسته بیل ستا د مرګ او هلاکت څخه. تبع ویل څنګه؟ علماء ورته ویل دا بیت الله دی، د ټول مځکې پر مخ د الله عزوجل بل کور او حرم نسته بیل دغه کور. دغه قبیله چم درته جوړ کړی دی او غواړي چې تا ووژني. تبع ویل نو څنګه وکم؟ علماء ویل عزت یې وکړه، طواف پر وکړه. تبع ویل تاسو یې ولې عزت نه کوئ او طواف نه پر کوئ؟ دوی ویل موږ یې عزت کوو او طواف مو هم پر کاوه، خو دغه د مکې خلقو کعبه شریفه په بوتانو ډکه کړې ده او موږ موحدین او عالمان یو، موږ ته دا نشای چې پر بوتانو طواف وکړو. تبع د دې خبره ومنل او مکې مکرمه ته ورغلی. د کعبه شریفه عزت او احترام وکړي، طواف یې پر وکړي. بیا نو هلته بدوسو خوب یې لیدی چې په کعبه شریفه پوش اغوندي. تر دغه وخت کعبه شریفه لسوه چا پوش نو پاغوستی. نو تبع امر وکړي چې د کعبه شریفه د پاره د یو شه پښمی ټوکر څخه پوش جوړ کړي. پوش جوړ کړسو او په کعبه شریفه واغوستل سو. خو تبع بیا بل خوب ولیدي چې و کعبه شریفه ته تر هغه اول پوش بل شه او بهتر پوش ورکوي. نو یې امر وکړي چې د ملائل د ټوکر څخه پوش ور جوړ کړي چې دغه ملائل د هغه وخت د ټوکرانو هغه ترټولو شه او نازک ټوکر. دا نو د کعبه شریفه هغه اول پوش وو او تبع اول سړی دی چې په کعبه شریفه پوش اغوستی دی چې دغه تبع نوم تبان ابن اسعد دی او د یمن پاچا. بیا نو هر کال عربو و کعبه شریفه ته پوش ورکاوه او نوې پوش به پر هغه زاړه پوش سربېره په اغوستی. او دغه طریقه چې پوش سربېره پر پوش د عبدالمطلب تر زمانه پورې پاتو. کوم وخت چې عربو ته دا فکر او احساس پیدا سو چې شاید د کعبه شریفه بنا د دغه پوشو د دروندوالي په سبب ونړیږي، نو یې زاړه پوشونه ټول ځینې استکړه او هر کال زوړ پوش ځینې کاږي او نوې پوش په اغوندي. دا د کعبه شریفه د پوش په باره کې معلومات و چې څنګه اولی شروع سو او چا شروع کړي. کوم وخت چې تبان ابن اسعد برته یمن ته ورسېدی خپل قوم یې يهودیت ته دعوت کړي. هغه انکار وکړي، ویل څنګه خپل دین پریږدو؟ ورون د یمن خلقو او د تبع قوم مستقل دین نه درلودي. د نورو عبادتو ترڅنګ یې د اور عبادت هم کاوه. اور مقدس باله، د اور عزت او احترام کاوه. حتی اور د دوی قاضي هم وو. څنګه؟ هغه داسې چې دوی د اور یو خونه درلوده، په هغه خونه کې به همیشه اور بل وو. که به یو وخت د دوی په مابین کې دعوا، اختلاف او خصومت پیښ شو، نو به مدعی او مدعی علیه
یعنی د دعوی دواړه طرفه دغه د اور خونې ته ورغله او د خونې دروازې ته به ودرېدل. دروازه خو به بنده وه، نو به هغه د اور معذب یا مامور یا خادم د اور دروازه په یو وار پر خلاصه کړه. اور به د خپل زور څخه په یو وار د باندې راووتی او اول چې به د هر یو پر طرف ورغلی هغه ظالم او حق د هغه دوهم نفر پر طرف. په طریقه کاهنانو او جادوګرانو و دوی ته ایښو. نو اوس چې د پاچا او د قوم په مابین کې د دین په سبب اختلاف پیدا سو، نو یو وویل چې په اور سره به فیصله وکړو. نو د دې فیصلې لپاره د يهود عالمان چې د دعوی یو طرف و تورات په لاس کې ونیوي او وایي، او د یمن کاهنان او نجومګران چې د دعوی بل طرف و د اور د خونې و دروازې ته ودرېدل. د اور خادم دروازه پر اخلاص کړه، اور د کاهنانو پر طرف ورغلی او دوی ځینې علا کړ، وتښتېده. قوم یې ورته وویل ولې تښتي؟ دا حکم او قانون دی، باید ودرېږي. کاهنان هم مجبوره سوه بیرته راغله. د اور خادم بیا دروازه پر اخلاص کړه، دوهم وار بیا د اور لمبه د کاهنانو پر طرف ورغله. کاهنانو دا وار ځانونه ټینګ کړه او ورته ودرېده، مګر اور د چا مراعات نه کوي. کاهنان یې پاک وسوځل. نو د یمن د خلقو په دین او عقیده دا معلومه سوه چې يهوديان پر حق دي. نو د دې سبب اهل یمن يهودیت قبول کړي او يهود سوه. دا هغه معلومات و چې يهودیت څنګه و یمن ته داخل سو. خیر، وختونه دي تیریږي. څو تبع د یمن پاچا تبان ابن اسعد مړ سو او پس له د څخه د زوی حسان پاچا سو. حسان خپل پاچاهي نور هم لو او پراخ کړ، عزت او عظمت یې زیات سو. نو ډیر زیات غرور او خودخواهی پکښ پیدا سو. نو یو ډیر لوی لشکر جوړ کړي، ویل قسم په خدای که عرب یا عجم پرېږدم چې تر خپل حکم لاندې را نه ولم. د ټوله مځکې پاچاهي نیسم. دا ټوله غرور. کم وخت چې غرور پر انسان مسلط سي هر څه یې هیر سي. نن ورځ هم په جهان کې دغسې مغروره او بې باکه حاکمان پیدا کیږي چې د ټولې مځکې پاچاهي او حکمراني غواړي. خو پر دې کار نه څوک کامیابه سوی دی او نه کامیابه کېدلی سي. چې حسان هم د دغه جملې څخه یو نفر و. نو حسان پوښتنه وکړه چې په جهان کې لو پاچاهي د چا ده؟ خلق ورته ویل د فرس پاچاهي، هغه چې کسرا یې پاچا دی، هغه تر ټولو لوی او قوي ملک دی. حسان ویل اول په هغه شروع کوم، لشکر یې ښه منظم او آماده کړي چې د هغه وخت د مځکې پر مخ تر ټولو لو پاچاهي ونیسي. لشکر یې رهي کړي، غواړي چې د هغه وخت د مځکې پر مخ پر هغه لوی دولت حمله وکړي. خیر، اوس پاچا او د لشکر د دغه لوی جنگ د پاره رهي دي. خو په لار کې د دغه کار څخه د قومو مشران ناراضه او ناخوښه دي. ځکه هغه پوهېدل چې څوک کولای شي چې پر فارسیانو حمله وکړي. موږ څوک یو چې پر فارس حمله کوو او نیسو یې، مګر د پاچا څخه بیریږي، څه نسي ورته ویلی. دوی پوهېدل چې پاچا مغروره دی او د چا خبره نه مني. او په عین حال کې حسان هم ډیر احتیاط کاوه. هیڅوک حتی د قومو مشران، وزیران او د لشکر مشران د دو مجلس ته بیله تلاشي نسی ورتلای. خو یوازنی نفر چې د پاچا او مجلس ته بیله تلاشي ورځي هغه د پاچا ورور دی چې عمرو ابن تبان نومېدی. نو د قوم مشران وویل چې په دې باره کې به د عمرو سره خبرې وکړو. د قوم مشران راټول سوه او عمرو ته ورغله، ویل یا عمرو د حسان څخه مخلاص کړه او تر هغه وروسته ته زموږ پاچا یې. عمرو هم د پاچاهۍ په طمع سو او د دوی سره د خپل ورور د وژلو نقشه جوړه کړه. مګر په دغه مشرانو کې یو نفر چې ذوالرعین نومېدی دغه فیصله نکړه قبوله. او عمرو ته وویل یا عمرو داسې هیڅوک نسته چې خپل ورور دی وژلی وي او غمجن سوی پښیمانه سوی دی نه وي. خپل ورور مه وژنه. مګر عمرو چې د پاچاهۍ په طمع و
د ورور پر وژلو یې ټینګار کاوه. دلته نو ذوالرعین یو لیک ولیکي او عمر ته ورغلی، ویل دغه لیک ستا سره د امانت پر قسم کښېږده، کم وخت چې ما در څخه وغوښتی بیا یې راوباسه. عمر هم دا قبوله کړه او خط یې د ځانه سره کښېښاوه. تر دې وروسته عمر د خپل ورور حسان د وژلو دپاره د حسان مجلس ته په داسې حال کې ورغلی چې یو خنجر یې پټ ورسره وړی او په مناسب وخت کې خپل ورور ووژي. که څه هم د عمر د نورو مشرانو په ملګرتیا دا په وسه پوره وه چې حسان بې له وژلو د حکم څخه لرې کړي، مګر د پاچاهۍ په طمع یې ورور مړ کړي. د ورور تر وژلو وروسته عمر ډېر پښیمانه او ډېر غمجن سو، حتی خوب یې رټ سو، بیدېدلی نسي. د دغه پریشانۍ او بیدارخوابۍ په سبب مریض او ناجوړه سو. طبیبان، منجمین او کوډګران یې ورته راوسته. هغو ټولو په اتفاق سره دا ورته وویله چې ستا مریضي ستا د ورور د وژلو په سبب ده. هر څوک چې دغسې کار وکړي دغه حالت ورته پیښیږي. عمر ویل ښه، د دغه مریضۍ چاره څه ده؟ طبیبانو او نجومګرانو وویل ستا د مریضۍ دپاره بل علاج نسته بې له دې څخه چې ټول هغه کسان ووژنې کوم چې ستا د ورور د وژلو مشوره یې درکړې ده. عمر ویل دغه کار کوم. نو ټول هغه کسان چې د ورور د وژلو مشوره یې ورکړې وه او په دغه دسیسه کې یې د ده ملګرتیا کړې وه ووژه. اوس د ذوالرعین د وژلو نوبت راغلی. ذوالرعین ویل د مخه تر دې چې ما مړ کې ما ستا سره یو لیک د امانت پر قسم ایښی و، هغه راوباس. عمر هم هغه لیک راویستی. ذوالرعین ویل خلاص یې که او ویې وایه. پاچا لیک خلاص کړي چې په هغه کې فقط دغه دوه بیته لیکل سوي وه: الا من یشتری سهرا بنومه، الا من یشتری سهرا بنومه، سعید من یبیت قریر عینه، فإما حمیر غدرت وخانت فمعذرة الهی لذی رعین. یعنی څوک په خپل خوب سره ویښوالی رانیسي، سعید او خوشبخت هغه څوک دی چې شپه یې په رضایت او اطمینان سره تیریږي. هو، اهل یمن خو غدر او خیانت در سره وکړي، مګر در په یاد یې که چې ما درته وویل چې خپل ورور مه وژنه. یعنی خوشبختی دا نه ده چې پیسې یا لوړه کرسي ولرې. ته یو ډېر لوی پاچا یې مګر نسې کولی چې بیده سې، بلکې خوشبخت هغه څوک دی چې د هیڅ ظلم او تجاوز مسؤله نه وي، د چا آزار او قتل یې پر غاړه نه وي، د شپې آرام او په فارغ زړه بیده سي. پاچا ویل هو صحیح ده او ذوالرعین ته عفو وکړه. نو دغه دوه بیته د ذوالرعین د خلاصېدو او ژوندي پاتې کېدو سبب وګرځېده. کم وخت چې بیا عمر مړ سو، د ربیع ابن نصر د اولادې پر حکم او پاچاهۍ اختلاف پیدا سو. د دغه اختلاف په سبب اهل یمن پر ډلو وویشل سوه او د اهل یمن په مابین کې جنگ او وژنه شروع سوه. په دغه سیاسي بحران کې چې ټوله یمن یې نیولی و، یو سړی پیدا سو چې نوم یې لخنیعه و. دغه لخنیعه لارنیونکی غل او مجرم و، د غلو ډله یې درلوده. د دغه سیاسي بحران په حالت کې یې وکولای سوای چې خپله ډله نوره هم لوکي، ځان ته یې نور ملګري هم پیدا کړه، تر داسې اندازې چې د هغو څخه یې پوره لښکر جوړ کړي او د یمن پر پایتخت یې حمله وکړه. د پاچا قصر یې ونیوی او د یمن حاکم وګرځېدی. نو د دغه سیاسي بحران په حالت کې یې وکولای سوای چې د یمن پاچاهي ونیسي. دغه لخنیعه فاجر، خبیث او ظالم سړی و. د ټولو خلقو بس ځینې راتله. قصه یې اوږده ده خو په مختصر ډول سره د تبان اسعد د زامنو څخه یو نفر چې نوم یې ذونواس و وکولای سوای چې ولخنیعه ته ځان ورورسوي او په خنجر سره یې مړ کړي. او د بل وار دپاره د تبان اسعد زوی پر یمن مسلط سو او د یمن پاچاهي بیرته د تبع د اولادې په لاس ورغله.
په دغه وختو کې چې ذونواس د یمن پاچاو په نجران کې یو کوچنی واقعه پیښه شوه. مګر دغه کوچنی واقعه د نورو ډیرو لوی واقعو سبب وګرځیده چې په جزیره العرب کې پیښ کړه. هغه دا چې یو نصرانی سړی چې د نصاراو راهب و، عابد و، عالم و، او د خالص توحید عقیده و. تاسو پوهیږئ چې تر نن ورځې پورې موحدین نصارا موجود دي او سته، خو لږ دي. ورونو، د نصاراو په اقسامو کې یو ډله ده چې موحدین دي، یعنی یوازې الله عزوجل په الوهیت او ربوبیت سره مني، او عیسی علیه السلام د الله عزوجل رسول او پیغمبر بولي. او دغه ډلې ته یونیټیرینز ویل کیږي، او دغه ډله تر نن ورځې پورې سته، مګر شمېر یې ډېر لږ دی. نو دغه نصرانی چې موحد، راهب او عابد سړی و، او نوم یې فیمیون و، د شام څخه و افریقا ته د توحید د دعوت دپاره تلی. پر لارې د غلو یوه ډله پر پیښه سوه. فیمیون یې بندي ونیوی او بیا یې د نجران پر یوه سړي خرڅ کړي. د نجران سړي فیمیون د خپل ځان سره جزیره العرب او نجران ته بوتي. اوس نو فیمیون د دغه نجرانی سره مریی دی. د ورځې د خپل بادار خدمت کاوه، د شپې او په فارغ وختو کې به عبادت کاوه. همیشه به په عبادت مشغول و. مقصد دا چې فیمیون ډیر عابد او د کرامتو خاوند و. یو شپه بادار د دو کوټې ته ورغلی. ویلی ده چې د مریی پر شاوخوا نور او روشنایی ده. نو یې پوښتنه ځینې وکړه چې ته څوک یې او ستا دین څه دی؟ فیمیون هم د نصرانیت دین ورته تشریح کړي. سړی په شک او تردد کې سو. د دین په باره کې بحث ورسره کوي. په دغه وختو کې د نجران خلقو د یوې درختې عبادت کاوه. دغه درخت د ځان اله او رب بلل. دلته نو فیمیون د بحث په جریان کې وخپل مالک ته وویل: که زما رب ستا رب هلاک کی، نو ته زما د رب عبادت کوي؟ نجرانی ویل: هو والله که داسې پیښه سي چې ستا رب زما رب مغلوب او هلاک کی، معلومه خبره ده چې زه هم ستا د رب عبادت کوم. فیمیون ویل: نو ته د نجران خلق راټول کړه، وبه وینې چې زما رب ستا په رب څه کوي. نو یې د نجران ټول خلق په یوه معینه ورځ و درختې ته راوبلل. خلق هم په هغه ورځ د درختې سره راټول سو. فیمیون کښېنستی، عبادت او دعا کوي، و خپل رب عزوجل ته ډېره دعا وکړه، تر څو چې الله عزوجل د ده دعا قبوله کړه، او د آسمان څخه پر دغه درخته ټکه یا صاعقه راولوېده، تندره، او درخته ټوله وسوځل سوه. د نجران د خلقو رب او اله نیست او نابود سو. نو د نجران ټول خلق و نصرانیت ته داخل سو. دا هغه معلومات و چې نصرانیت څنګه و جزیره العرب ته داخل سو. د یو سړي په واسطه ټول نجران نصارا وګرځیدل. په وروسته کې یو نفر چې نوم یې عبدالله ابن سامر و، او د ده څو نفرو ملګرو چې ځینې یې راهبان و، د نجران څخه و یمن ته هجرت وکړي. هلته په یمن کې اوسېدل او په پټه خپل عبادت کاوه، ځکه د یمن د خلقو څخه چې یهود و بیریده. ورون، اوس به هغه حالات درته بیان سي چې نصرانیت او د حبشانو حکومت څنګه و یمن ته راغله. دا خو مې درته وویل چې عبدالله ابن سامر او د ده څو ملګري چې نصارا وه او ځینې راهبان هم وه، د نجران څخه و یمن ته هجرت وکړي او هلته په پټه خپل عبادت کاوه، ځکه د یمن د یهودو څخه بیریده. د دغه وخت د یمن پاچا چې ذونواس نومېدی ساحران درلودل، او د هغو څخه یې د پاچاهي په امورو کې کار اخیستی. نو پاچا د هغه مشر ساحر په غوښتنه دا قصد وکړي چې یو ځوان هلک ته سحر ورزده کړي، چې لوی ساحر ځینې جوړ سي او په آینده کې د هغه څخه کار واخلي، ځکه په سپین ږیرو مرګ پسې دی. سبحان الله، خلقو ساحران تربیه کول.
نه غوښته چې دا ډله ورکه سي، خو موږ علما ورثة الانبیاء وژنو. خیر، پاچا یو ډیر پوه او هوښیار هلک پیدا کړ او د هغه د پاره یې هغه لوی ساحر چې د ساحرانو مشر و د استاد په صفت اختیار کړ چې دا هلک به د هغه استاد څخه سحر زده کړي. څرنګه چې دا ساحر د غره په یو لوړه حصه کې اوسېدی. ورونو، اول خو یمن په خپل لوړ او کښته غرونه او تپې دي، او بل ساحرانو او عابدانو همیشه د خپل استوګنې د پاره غر خوشاوه، ځکه هلته به دوی د خپل کار یا عبادت د پاره فارغه و. نو دا هلک به هر ورځ و هغه لوی ساحر ته چې په غره کې وو د سحر د زده کولو د پاره ورتلی. خو په دغه غره او د هلک په لار کې د نصاراو د راهبانو څخه یو راهب هغه چې د نجران څخه راغلی و اوسېدی. هلک چې به تېرېدی د دغه راهب عبادت به لیدی، د هغه قرائت، تسبیحات او تمتمه به اورېده او خوند یې ورکاوه. نو به ورته کښېنستی او غوږ به ورته ونیوی تر څو د راهب څخه د نصرانیت تعلیم شروع کړي. ساحر ته به هم ورتلی، سحر یې زده کاوه، خو د سحر او الهي دین ډېر فرق و. د سحر څخه یې بد راغله او هیڅ یې نه غوښته چې سحر زده کړي. نو سحر او ساحر یې دواړه پرېښول و ساحر ته نه ورتلی، فقط و راهب ته به ورتلی او دین یې زده کاوه. ساحر و پاچا زونواس ته خبر ورکړ چې هلک نه راځي. پاچا د هلک څخه پوښتنه وکړه چې ولې ساحر ته نه ورځي؟ هلک حال ځنې پټ کړي. پاچا چې نور معلومات پسې وکړي، معلومه سوه چې هلک و راهب ته ورځي. پاچا اول د راهب څخه را شروع کړ، هغه مجبور کړي چې خپل دین نصرانیت پریږدي، مګر راهب انکار وکړي. نو پاچا راهب ووژي. بیا یې د هلک په موضوع شروع وکړه، غوښته یې چې د هلک ساحر سي، مګر هلک سحر نه غواړي. پاچا چې هر څه کوشش وکړي چې هلک د سحر وزده کولو ته تشویق کړي، هلک نه منل، وهل، تکلیفونه او عذابونه یې ورکړ. بیا هم هلک د سحر زده کول نه غواړي. نو پاچا امر وکړي چې هلک ووژني، غواړي چې هلک په دریاب کې غرق کړي. نو یې هلک د عسکرو سره په یوه کښتۍ کې کښېناوه، ویل بویځي د دریاب په مابین کې غرق کړي. کښتۍ چې یې ښه د دریاب مابین ته ورتېره کړه، یو طوفاني باد راغلی، کښتۍ یې واړوله، عسکر ټول غرق سوه، خو هلک پاتې سو. پاچا امر وکړي چې هلک بوځي د غره څخه یې راواچوي او مړ یې کړي. خلک ټول ورته ګوري، اوله واقعه هم ولیده او اوس هم د هلک د مرګ انتظار کوي. هلک یې غره ته وخېجاوه. اوس چې عسکر غواړي چې لاندې یې وغورځوي، یوه شدیده زلزله وسوه. عسکر ټول لاندې ولوېده او مړه سوه، خو هلک پاتې سو. پاچا چې هره لار د هلک د وژلو دپاره جوړه کړي، خو د لوی پاچا رب عز وجل اراده د هلک د وژلو نه وه. زونواس په هیڅ طریقه سره هلک نسی وژلی. په آخر کې هلک ورته وویل چې ته ما نسی وژلی بې له یوې طریقې څخه. پاچا ویل هغه طریقه څنګه ده؟ هلک ویل د یمن ټول خلک راټول کړه او ما په یوه درخته پورې وتړه، زما غشي او لیندۍ به واخلي او وبه وایه بسم الله د هلک د رب په اراده، او وبه مې ولې، نو زه وژل کېږم. پاچا خوشحاله سو چې د هلک د وژلو دپاره یې لار پیدا کړه. ویل ښه دی. پاچا اهل یمن راټول کړه، هلک یې په درخته پورې وتړی او د ده غشي او لیندۍ یې واخیسته، ویل بسم الله د هلک د رب په اراده. غشي پر هلک وموښتی او هلک شهید سو. دلته په خلقو کې غوغا او نارې شروع سوې. ویل په ټولو عسکرو په ټول قوت او جبروت یې بې له ارادې څخه د هلک د رب هلک نه سوای وژلی. نو بېشکه چې هلک پر حق لار او صحیح دین دی. په دغه ورځ او د دغه واقعې په لیدلو د یمن 100,000 نفر و نصرانیت ته داخل سوه. ورونو، تاسې و دغه صالح هلک ته وګورئ چې د دین د دعوت دپاره یې خپل ځان قرباني کړي. د خلکو د دعوت او بلنې په سبب یې مرګ او شهادت قبول کړه
او نتیجه هم هغه سوه چې 100,000 نفره په یوه وار و نصرانیت ته داخل سول. پاچا زونواس ته ډېر قهر ورغلی چې څنګه دا خلک د ده بې اجازې و نصرانیت ته داخلیږي او د ده د امر مخالفت کوي. پاچا غوښته چې یو هلک د نصرانیت څخه منع کړي او اوس 100,000 نفره په یوه وار نصارا سوه. نو یې امر وکړي چې یو لوی خندق یا کنده په مځکه کې وکیني، د بوټو او لرګو یې ډکه کړي او اور ور واچوي. دا کارونه وسوه. نو یې خلقو ته وویل چې یا به دغه د نصرانیت دین پرېږدئ یا مو دغه اور ته ور اچوم. خلقو د دین د پرېښولو څخه انکار وکړي او پاچا هم یو اور ته ور اچول. دا قصه مشهوره قصه ده، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په احادیثو کې راغلې ده، په بخاری شریف او د احادیثو په نورو کتابو کې موجوده ده. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حصه به ان شاء الله تعالی په راتلونکي کې واورئ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.